وانكحوا الايام منكم او پنکا ور کڑے بی نکاح لرا وانكحوا الايام ایام جمع د ایموندا لفظ د ایام اطلاق پہرا خزا او پہرا غسڑی باندھ کی چاغ نہ وادوی سڑے دے نہ واد دے وادی کڑے نہ دے خزا دا نہ واد کڑے دا وادی نشتا شریعت متحرہ وی دوی دی جون اداس نہ تے رہی ور کی تا سے اللہ وی پنی کا ور کڑے چالرا الایام بنکاح لرا خزا بی نکاح پاتے دا سڑے بی نکاح پاتے دے ہم سنگی او گورا یو دارنگ پنکاح کی کوشش کا داغے دا تقوا او دینداری دا مالداری لحاظ مساتا حدیث پاک کے راضی قرآن کریم کی فرمائی اللہ پاک کہ یو سڑے دی دا پارا وعدہ نہ کہیں بعضی خلق ہوئی یہ رو وعدہ نہ کوما اسم دا سے غریبی ما نور بم غریب شم اللہ وی بازی سڑی لرگانی نور کئی بازی خلقو لرا زما دا لور با بیلتا غریب ہے بے بے جن التا خراب وی اللہ فرمائی کچری تاسو پریگ تاسی یریگی دی فقیرینا و ان خفتم عیلتا اللہ وی کچری تاسو یریگی دی فقیرینا چی غریب بشما فواد کولو سرا نگوری اللہ سوئی فسوف یغنیکم اللہ من فضلی اللہ وی زردے چی تاسلا اللہ وی منگ مال در کو مال دارم کو دا فضل خپلنا مظہری وی نو دی آیات مبارکہ کی داغی آیات دا پارا تفسیر دے چی پا نکاح باندی ورکی بی نکاح لرا منکم دستازنا والصالحین او حقا نیکان من عبادکم دا بندگان استازنا و ایماؤکم او دا ونزو استازنا ان یکونو فقراء کچری ویدوی فقیران یغنیهم اللہ من فضلی مالدار بکری اللہ پاک دوی لرا دا فضل خپلنا واللہ واسع علیم اللہ پراخ دے رحمت والا دے پوی دے وَلِيَسْتَعْفِ فِي الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ او زان دی اسا دی آگسان چن ممی طاقت دنی کا حتی تردی پوری یغنیهم اللہ من فضلی چھے مالدار اکڑی دوی لرا اللہ پاک دا فضل نخپلنا واللہ یبتغو والذین یبتغون الکتاب آگسان چھے غوانی عقد کتابتا دہانا مما ملکت ایمانکم چھے مالکان شوی خلاص نستازی فکاتبوم نو عقد کتابت اکڑی دوی سرا ان علمتم فیہم خیرا کچری معلوم کڑ تاسی پا دوی کی خیر وآتوهم من مال الله الذي وركوي دوی تا د زکات د مال د الله نه الذي اغمال آتاكم چې الله در کړه دې تاسو ته ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء ولا تكرهوا او زور مکوي تاسو په وینځو خپل باندې على البغاء په بدفعلی سره ان اردنا کچری وی اراده لري تحسنا لتبتغوا دزان پاک ساتلو عرض الحیات لتبتغوا عرض الحیات الدنیا د پار دی چولټوي تاسو ولټوي سامان د ژوند دنیا ومن یکرهن هغه سوک چې جبر وکړي په دوی باندې ظلم بیو کی فان الله من بعد نبشک الله پاک من بعد اکراهن پس د مجبور کولو دو دوینا بیام اللہ پاک غفور الرحیم بخون کے مہربان دے ولقد انزلنا الیکم آیات مبینات خام مخاف تاقی سرا نازل کرے دے اللہ وی من پتاسو تا آیات مبینات آیاتنا اخکارا ومثلا من الذین او مثال دا کسانو خلو چی ترشوی دے اللہ وی مخی دستا سنا وموعظه للمتقين وعزد فارد فرزگاران الله نور السماوات والارض الله نور السماوات والارض دیزه باندې دا ستر مسله هغه دې پورې بیان شو دلته الله جل جلاله اوس یو مثال بیانې د مثال نه بعد الله جل جلاله بیا داسې سړی چې
نہ مشغولہ کئی دوی تجارت او نہ بیع لرا دا ذکر دا اللہ اور بسی بیا آیتن مبارکو کی بیا مثالون رازی بیانی گی او بیا با امثال بیانی گی رستو آیتنو کی اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لرا او اطاعت حکم دا اللہ لرا نو دیز ہے کی رنبے جدی آیاتنو ترجمہ ہو رہی چی مخ کی زیتہ ارسی گو اللہ نور السماوات اللہ نور دا آسمانو نو دے نور پا اصل کی یو کیفیت دے چپ دی سر تمام اشیاء لی دلیشی نو پا دی مانا باندی دا پا ظاہر باندی محمول ندے مظہری ہوئی دارن بعضی علماء مانا دا دی کئی سوئی وی مانا دا دی ظہور دے اخکارا کی دلی اسمانو نا اسمو کو دے زکا چھ نور ظاہر بے ذاتی ہی دے ندلت اللہ جل جلالو اللہ نور السماوات والارض اللہ نور دا اسمانو نو دیو دزمگی دے مثل نوری کمشکات مثال دا نور دا دا سے دے مثال دا اللہ دا نور دا سے دے کمشکات لکا یو تاخ چپا کم کی بڑی وکی خود لیش فیہا مصباح لکا یو تاخ چپا آگی کی ڈیووی المصباح دا ڈیوہ بیا پا شیشکی وی فی زجاجا دا ڈیوہ بندوی پا شیشکی از زجاجا تو او دا شیشا دا سوی کانہا لکا چی دا کوکبن یو ستورے وی دریون زلیدن کے یو قدو من شجرتن چھ بلا ولیش دا ڈیوا دا تیلو دونینا مبارکتن برکتناکنا زیتونتن چھ دخون اونا دا لا شرقیتن ولا غربیتن چھ نہ مشرق طرف توی او نہ مغرب طرف توی یکادو زیتوها نزدیو دی تیل ددی یدیو چرنا اکڑی ولو لم تمسس ہو نار اگر کنوی رسیدل دیتا اور او رنا نور نالا نور رنا دپاسا دبل رنا یهد اللہ لنوری ہدایت کی اللہ دپارا درنا اخپل اغا چاہتا چخخشی ویدرب اللہ الامثال للناس بیانوی اللہ مثالنا دپارا دخلقو واللہ بکل شیئن علیم او پارسیز باندے پوید اللہ پاک فی بیوت اذن اللہ پاگا کورنو کی جی اجازت کرے دے اللہ دے انترفا چی پورتا دکڑے شی ویذکر فی حسمو او یاد کرے شی پدی کی نمد اللہ یسبح لہو فی ها تسبیح ویدد پدی کورنو کی بالغدوی پا وقت سبا کے والآسال پا وقت بیگا کے رجال اللہ تلہیم تجارتن داسی سری چن مشغول کبھی دوی تجارتا ولا بیعن او نبیع عن ذکر اللہ دا اللہ دے دیننا نئی غافلی تجارت او بیع ذکر دا اللہ نا کلچ حکم اوچی دوی لرا دا حکم دمانز اقامت السلاة اقام السلاة او درول دمانزتا و ایتاء الزکاة او ورکول دا زکاةنا یخافون یومن یریگی دا مومنان دا حقی ورزنا تتقلب فیه القلوب والابصار چھ پریشان بوی پدی کی ظلونا او استرگی دی لیجزیہم اللہ احسنا دا پارا چھ بدلہ ورکی دوی تا اللہ پاک احسنا غر بدلہ ما عملو دا حق عملنا چھ دوی اکڑی دی ویزیدہم من فضلی او زید کلی دوی لنا فضل خپلنا واللہ یرزق من یشا اللہ رزق ورکی اگا چاہتا چخو خیشی بغیر حساب بید حسابنا والذین کفروا اعمالهم اگا کسان چی کافران دی عملنا دوی اللہ وی کسراب پشاند خوریزم کی دی
دا توضیح دا مثال دا سے دے چھ کافر کم نیک عملو نہ کئیں نو دائی خیل لے چھ ما تبا اللہ پدیبانی ثواب را کئیں دا سے ندا کل چھ دے قیمت میدان تراشی نو آغا ثواب چھ دے گمان کولو حقا بنوی بلکہ داغی پزیبان دے بورتا عذاب ملاؤ شی نو دے دب نور ہم افسوس او ارمان زید شی نو دے دے کافر حال اللہ مشابہ کرو دہاگا دہاگا تیگی سارا چاگا خ حاجتی سوی اللہ رب العالمین دے دی مثال اس ورکی دہاگی اسمکی خوری سارا بقیعت والذین کفرو بشک آکسان چاگا کافران دی اعمالهم عملنا دوی کسراب پشان د خوارزم کی دی بقیات پ بیبان کی وی اغزم کا یحسبه الظمآن ماء گمار گوی پدی باندی دتگی چدا اسم کا تگیلا ما اند اوبو حتا تردی پورے اذا جاؤں چکل راشی لم یجدہ شیئا بیان ممی دیلرا حسیز ووجد اللہ عندہو او بیا مومی اللہ لرا پنیز ددوے فوفاہو حسابا پس پورا بور کی دتا حساب دد واللہ سریعون حساب او اللہ جلد حساب کو ان کے دے او کا ظلمات فی بحر لجی یغشا او کا ظلمات او یا مثال پشاند تیرو دے فی بحر لجی یغشا چھ پدریاب چپی وہ ان کی کیوی موج من فوقهم چپی و ان کی بھی پٹکڑے بھی دلرا موج چپو من فوقی دپاز داغی چپی صحاب نوریزوی ظلمات تیریوی بعضو ها بعضی دینا فوق بعضی دپاز دبعضو اذا اخرج ایدهو چکل را اوباسی لاس پل لرا لم یکد یرا نوینی چی اوینی دی لرا ومن لم یجعل اللہ له نورا اغا سوچو نگر زوی اللہ لرا اللہ دلرا نورا نورنا فما له من نورا نشت دے دے پارا بلد رنا والا بلدہ سے رنا والا نشت بیا الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض آیت نگوری چی بھیشک اللہ پاک یسبح له من فی السماوات تسبیح ہوئی دلرا اغا چی پاس مانون کی دی والارض اغا چی پاس مکہ کی دی وَالطَّيْرُ صافات او مرغان چ خوار کون کیوی کل دوازر صاف وَالطَّيْرُ صافات او مرغان چ خوار کون کیوی دوازر خپل کل قد علم صلاتو دا ټول په تاقی سرا پوی دی پالا الله په مانزه دی باندې الله پاک تپت دا د هر یو مرغ د عبادت او د ذکر و تسبیح او تسبیح د بانی الله خپویږي والله علیم بما يفعلون الله پوی د پاغه چ دوی کوي وللله ملک السماوات والارض خاص الله لره ملک د اسمانونو او د زمکو و الى الله المصير او دی الله ته واپس کی دلی الم تر ان الله عین ګوریت ان الله چ بشک الله پاک یسجی صحابا روانوی اوریز ثم يؤلف بينه بے پیوست کوي په مېز د دې کې ثم يجعله ركاما بے اوګر زوی قد فقط باندې الله پاک فتراه فتر الودق فاستبني باران لرا يخرج من خلاله چراوزي د مېز دینا وينزل من السماء او نازل وي الله د اسمان من جبال فيها د غرونو نا چوي په دې کې غلي منبر دند غلي فَيُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ پس اور سوی دا گلے اغا چاہتا چھے ارادے ہوشی اغی پس لنو دا غزمکی تا چھتا اللہ ارادے ہوشی وَيَصْرِفُ عَمْ مَنْ يَشَاءُ او واپس لی دا دا اغا چاہنا چھے ارادے ہوشی يَكَادُ سَنَا بَرْقِهِ نِزْدِ دَ دَرَنَا دَبْرِقْنَا يَزْحَبُ بِالْأَبْصُوَارِ نزدی دا رنا د برخنا د د چبوزی سترګي د دي نظر د دي د سترګو يقلب الله الليل والنهار الا ورا دوي الله شپا ورز ان في ذلك بشکا پتی کی لعبرت لول الابصار خامخ عبرت د پارا د خواندانو د سترګو والله خلق كل الدابه الله پیدا کړی دي هر زناور كل الدابه دل ابونا
اللہ پیدا کری دی خلق پیدا کری اللہ پاک کل دابت ممائن ہر زناور دو بونا فمنون پسنی دو دوینا من یمشیت للکی علا بطنی پخیٹا باندے بعض حیوانات لکا کبو غیرہ پس مکبانی پخیٹا روانی بعضی دو دوینا من یمشی علا رجلینی بعضی دوینا آغا دی چیزی پو دخ پو باندے لکا مختلف مارغان وغیرہ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَىٰ أَرْبَعٍ بعضی دن آغا دی چیزی پو سلے رخ پو باندے يَخْلُقُ اللَّهُ مَا يَشَاء پیدا کبھی اللہ آغا چیرا دیوش يَخْلُقُ اللَّهُ مَا يَشَاء ہر قسم اِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِرٍ بیشتک اللہ پارسیز بانے قادر دے لَقَدْ أَنزَلْنَا آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ خام خاف تاقیزر نازل کرے دے منگا اللہ ویت آیتو نخکارا واللہ یهدی من یشاء الی صراط مستقیما اللہ ہدایت کی اگا چاہتا چہرا دے ہوشی و طرف دلاری برابری ویقولون آمنا باللہ اوائی دوی چی ایمان راوڑے دے منگا پا اللہ بانے اوپر رسول بانے واتوانا او تابیداری کو منگا ثم یتولا فریق منہم من بعد ذالکا بے اگرزی و ڈلات دوینا پس دی قرارنا وما اولائک بالمؤمنین او ندی دا کسان ایمان روڑن کی و اذا دعو الاللہ و رسولی سوخت ابرلیش اللہ و رسول ددتا لی احکم بینہم چو حکم اکڑی پمیند دوی کی اذا فریق منہم موردونا ناگہانے و ڈلات دوینا مخگرزون کی وی وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ أَوْ كَثِيرٌ وَإِلَى رَاحَقَ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ نُرَازِي دَتَغَالَ إِخُودُن كِي أَفِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ أَيَ بُزُلُنُ دُدِي كِي اللَّه وَي مَرَض دِ أَمِر تَابُ يَا دُي شَكَّي أَم يَخَافُونَ يَا يَرِيكِ دَدِينَا أَن يَخِيفَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَرَسُولُهُ چی بین صافی با اکڑی اللہ پو دوی باندے و رسولو او رسول دے پر بین صافی ہو کی دا سے ندا بلکہ اللہ فرمائی اولائی قوم الظالمون دا کسان دوی ظالمان دی انما کان قول المؤمنین اذا دعو الاللہ بیشک وی خبر دا مومنانو انما کان قول المؤمنین اللہ فرمائی مانا دلتا دا چا اللہ و رسول خوب چا ظلم نکی خودی ظالمان دی او دی پخپر و زانونو باندے ظلم کی چا کفر دے او دا اللہ و دا رسول دا حکم نا رو گردانی دا ذکا اللہ پاک پچا بانی خودی وی من ظلم نکو نور پسی انما کان قول المؤمنین دلتا کیوس دا صحیح مومنانو اوصاف بیانی گی چا مومنان با پدا سے وقت کی چی اللہ و رسول ترا اوپر لیشی ندی بوائی چی بالکل منگا ووری دل او منگا سیو تابداریو منگ حس کرے انکار نکو تا دی قرآن نا او دی اتباع رسول اللہ نا دی آیتونو کی اس اللہ دستاز مومنانو او مومناتو نیکانو زنانو نیکانو سرو حکم اللہ ذکر گئی بیشکوی خبرات دا مومنانو سوخت چی اذا دعو الاللہ سوخت چی اوپر لیشی دوی اللہ تا او حکم در رسول تا تابداری در رسول تا لیحکم بینہم دا پارت دیچی فیصلہ اکڑی فمیند دوی کی این یقولو وائی دوی سمعنا اور منگا یا اللہ و اتانا و تابداری کا منگا اولائی قوم المفلحون دا کسان ام دوی کامیاب دی ومن یتع اللہ و رسولا حق سوک چی تابداری اکڑی دا اللہ و در رسول دا ویخش اللہ و یتقی ویری کی دا اللہ نا اوزان ساتی دا غزب ددنا فولائی قوم الفائزون دا کسان امدی بریم اندن کی دی کامیاب دی و اقسمو باللہ اللہ جل جلالو فرمائی او قسمو نخری دی پا اللہ باندے و اقسمو باللہ او قسمو نخری دی پا اللہ باندے یو وجہ دلتا دادا چی دا منصوب دے پا مصدریت باندے ذکر چھ اصلی دا سرے اقسم باللہ جہد الیمین جہدن نو فعل ما حضب کرے دے او مصدری پزید دی باندی اخود لے دے لگا ضرب الرقاب چرا غلے دے التا دوئی موجہ دادا چھ دا حال دے تقدیر دے عبارت دا سرے
مجتهدين في ايمانهم مجتهدين في ايمانهم ندلتا واقسموا بالله جهد ايمانهم قسمون اخر دي بالله باندي فسخت قسمون زرا لئن امرتهم كچرت امر اخر دي تا لا يخرجن خام خاب وتلوي دي قل لا تقسموا طاعة معروفة تورتوا چ قسمون مخري ستاسو طاقت نیک مطلوب زمونگ دے ان اللہ غبیر بما تعملون بے شک اللہ خبر دے پاگا چھ تاسو ہی کوئی قل اتیو اللہ واتیو رسول تورتوا چھ تابداری دا اللہ ہو کئی تابداری دا اللہ دا رسول ہو کئی فا ان تولو پس کچھ تاسو واپس شئی نو بے شک اللہ پاک فا انما علی نو بے شک پا پدہگا دے ما حملو علیکم دی پر مکلف کرے شوئے دے ما حملتم او پتاسو باندے حقا چتاسو پر مکلف کرے شوئے و ان تتیوں کو تاسو تابیداریو کردد تحت دو نو ہدایت با بیامومی چاہتا چی ہدایت ملاو شی کامیاب شی نو ہدایت پسکی دا پتابیداری دا رسول اللہ کے دا وما علی الرسول اللہ البلاغ المبین نشت دے پر رسول زمان باندے اللہ ہوئی مگر رسول دا تبلیغ دی اخکارا وعد اللہ الذین آمنو وعد کرد اللہ دا اغا کسانو سرا چیمان راوڑے دے وعمل الصالحات ایمان راوڑے منکم استاسونا وعمل الصالحات او عملون اکڑی دی نیکا لیستخلفنہم فی الارض چی خام خوابا خلیفگان کری دوی فزمکا کی کم استخلف الذین من قبلهم لکا چی خلیفگان کریو حقا کسان چی مخکد دوینو وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ او خام خوابا ثابت کر دوی لرا دینهم دین دوی الَّذِي حقا اِرْتَضَى لَهُمْ چو خوخ کرو دی پارا دوی وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ او خام خوابا بدل کر دوی لرا من بعد خوفهم پست یری دوینا امنن امنن امن عبادت یعبدونا من بعد خوفی پس لیاری دوینا امنن امن یعبدوننی عبادت بکوی زمان لا یشرکون بی شیعا شرک بنکوی پا ما باندی زرب ومن کفر بعد ذالک حقا سوچ کفر کری پا اللہ باندی پس دی آیتون دو بیاننا فولائک هم الفاسقون پس دا گسان پورا پاسقان دی واقیم الصلاة او قائم کی مندرا و آتو الزکاة ورکی زکاة لرا و آتو الرسول او تابداری کوئی در رسول لعلکم ترحمون خواہی جی تاسو باندی رحم مکڑیشی لا تحسبن اللذینا تگمان مکوا باغ کسانو باندی کفرو چی کافر دی موجزینا فی الارض عاجز کون کی دا اللہ پس مکا کی و مأواہم النار سید دی اللہ وی اور دی وربئس المصير او خام خارر بد زيد ورتلو دي يا ايها الذين امنوا تفسير قرطبي بدي بان لکری دی آیاتن بان دی اس چ پیغمبر علیہ الصلات والسلام یو غلام د انصار د قبیلین په وخت غرم کی په عمر رضی الله تعالی عنہ پس اولی گلو چاغت او آیا چ راشا چ دا غلام ورغلو ناغه ودو او دروازه فزان پس بند کړوا عمر رضی اللہ دروازہ بند کر غلام دروازہ کی آواز اکڑلو دروازے اوٹا کولا نو آغا آواز ورکڑ دلارا بیا ورننو تلو عمر رضی اللہ عنہ بیدار شو نسزے اخکار شلو عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو بدن کمزے اخکار شو عمر رضی اللہ عنہ چہ زما دا خوا خدا چہ اللہ پاک منکلی زمونگنا زامن او خزے او زمون غلامان چ پتا سی وقت رو کی چمنگ باندے رانا نوزی مگر پوی اجازت سرا بیا روان شو لالو پیغمبر علیہ الصلات والسلام تا ورغه نبی علیہ الصلات والسلام مبارک تشکر دی ورغه نو دا آیات دا اذن غختل نازل شلو نو اللہ رب العالمین تا پس سجدہ پرے وتلو عمر رضی اللہ تعالی عنہ شکر ادا کو نبی علیہ الصلات والسلام تو وی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم غلام چ تارا لے گلے زمن کورتا عمر رضی اللہ تعالی عنہ وی کل چا غرا غنو ڈارک را دن نہ شو زرا پاس دم دو خوب نہ زما د بدن کما حصہ کار شو ما زڑ کے داران چ یا اللہ
داس حکم راو لے گی چی زمان بچی زمان زنانا زمان لرگانی زمان غلامان زمان خادمان زمان دا وقت دا غینا دا خوب دا وقت دا راتلونا بغیر اجازت کوٹے تا نرازی دا آیات مبارکہ دا عمر رضی اللہ تعالی لگا سرے ادوی غرمہ ٹیم دے غرمہ کی اس دا اوڑی غرمہ دا زنانا او دکی گی پکار دا دے چکور تا کخاون دا مرازی پدې انداز دې ناراضي کوړتا چې هغه غلې ران نه وځي خو خدا دې چې دا اجازه وغواړي پدې صحیح انداز سره ټوخې وکي غاړه تازه کی بیا کوټې ترا دن نشي دارنګ د خاوند نه علاوه بل څوک هغه ته دراتو اجازه نشته په وخت خوب دې کسانو کی بغیر وی اجازه غرمه کی سره ود کی زنانه ود کی کستا زوی دې ستا لور دا خو هغه دې لسو دولسو سوارلسو کالو دا دین لگ مشران دی یا دی دمرا عمر دی دی چھ کوٹے تران نوزی پکار دے چھ اجازہ ہو گواری پتہ لگی نا چھ پلار پکم حال ہو دے پتہ لگی نا چھ مور پکم حال ہو دا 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 اس حکم اللہ پاک ماتا سے تغیرو چھ پر سورت نور کی باغا مسئلہ دیرت اوزا حد سر بیانو چھ کمی تعلق دا ستر سر دے دا کمی تعلق دا معاشری سر چھ پا معاشرہ کی داغی دا وجن فساد رازی نو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارزو تمنا وکړه چې خدای دا سه حکم راولېږي نو دا نبی علیہ الصلات والسلام ترانه فوراً دا آیات راغی الله سوې یا ایها الذین آمنو اے اگسانو چې ایمان راولې دې تاسو لیستأذنکم الذین پکار دې اجازه تو غاړې تاسو نا الذین اگسان ملکت ایمانکم چې مالکان شوی وی خلاص نستاسی امس کی آیاتونو کې موږ تفسیر ونکو زمن مسئلہ مقصد دل تصرف دارے چھ زنانہ ہوتا او سڑو تا مسئلہ دل سطر چکم دے او زاہت سر بیان جی واللوی منگ دا نور آیتنو لفظی ترجمہ ہوگلا دلتا چھ دل سطر مسئلہ دا خور دا گورے اس واللوی نا لم یبلغ الحلم آکسان چھ نوی رسید لی بلوغ تا من کو مستازنا نابالغ دی کاغا نر دے ہو کاغا زنانہ دا سلاس مرات درے کرتا یعنی درے وقتنا اللہ ہوئی اے ای اے گسانو چی مان ناوڑے تاسو اجازت تی اگواری تاسو نا اے گسان ملکت ایمانو کم چی مالکان شوی خلاسو نستاسی ستاسی خادمان بتاسی نے اجازت گواری والذینا لم یبلغ الحلم او اے گسان چی نوی رسید لی بلوغ تا من کم دستاسی نا سلاس مرات درے کرتا یعنی درے وقتا من قبل صلاة الفجر مخی دمانز دا سبانا اے دا سار منز نا اولان دے چھ کوٹی تران نوزی دا کو زویوی دا کو لروی دا کو غلاموی دا کو خادموی دا کو وینزوی نصبہ کئی دا سار دمانز نا چولان دین نوزی کوٹی تا بالفرض کوٹی ور کلاو پاتی شوی دی چھ کلن نوزی ڈارک با کوٹا ور نکلاوی بلکی دا دروازہ با وخی اجازہ با گواری باقی دا و دخلق برا پاسیں او بل وحینا تدعونا سیابکم او سو وقت کی دے شو تاسو تا کی خودل شی تاسو تا جامی اخپلے تا غرمی من الزہیرہ اے تچکلا خوب تاو تا کی گی غرم کی سرے جامی بدلے کمزور جامی اگوندی دو خوب نو کلا چی دو غرمی جامی تک دی خوب دا پارا دغی وقت کی بم اجازہ اخلی دا کستا لوروی کستا زویوی کستا غلاموی کستا وینځوي ستا د خوب ځای له چې درځي اجازه به غواړي وحینا تدعونا ثیابکم الله سخ کل احسان تیرا وسته موږ ته بدګماني ختمی عن قریب لکه عمر رضی الله عنه پروتو نو هغه چې زما حال په دغه وخت کې زه په دغه خوشاله نوم چې ما دا غلام وګوري دینه معلومیږي دا چې ار سړی ودوي د اوده او د مړ یو مثال دی څه پته لګي دا په کوم حال پروت دی څرنګه پروت دی نو په کار دا دی چې که پلار نه نوزی په لور باندې پلار نه نوزی په خپل خځه په خپل مور باندې معنا کوټې تر نوزی مور یو دادا دا لور یو دادا انګور یو دادا خپل خځه یو دادا په کار دا دی چې دا بار ولانی دروازه وټکې چا وی خبر شي خیر دې کو خوبی وران شو او خو په کار نه دی بیٹه مطلب سره تا ته پته ده چې هغه دی وخت یو دی مور ځه او کلاړی نزیان نبی علی ونه مو جوړو چې ډار کو نه نوزی زمان بختانه سوی مروی خلق برا پوری خان چه دا خپل کور کی مجازی غواری
الله پاک حیا خو خدا الله پاک ته حیا ګرانه ده کار د حیا پتی کده چی اجازه وغواړي بی حی الله تنا خو خدا بیا بس ځان سره سوچونه کی الله فرمای کله چې تاسو د غرمې خوب ته جامع دی اجازه بغواړي و من بعد صلات العشاء او پس د مانزه د ماخوستن نه چې کله وده کیږی کور ته دي سوی وراره خوره دارنګ نه را ننوځي ځکه چې هغوی وته دي دې وخت کې انسان دی پته لګي نه الله فرمایي ثلاث عورات لکم درې عورتونه دي تاسو دپاره لیس علیکم ولا علیهم نشته دی په تاسو باندې او نه په دوی باندې جناحن سگنا اے بعدهن که په نورو وختونو کې زیرازی خیر دی بیا طوافون علیکم ډېر ګرځېدونکي دي په تاسو باندې ځکه چې دا خو اوس ماشوم دی کور ته ننوځي را ننوځي نو دا خو هر وخت اجازه نه شي اخیستلی خادم دی هر وخت اجازه نه شي اخیستلی نو که دا بیا په نورو اوقاتو کې بې اجازې ننوځي خیر دی الله وی ولا علیهم لیس علیکم رشتہ گنا پتا سو باندھے ولا علیہم نہ پتی باندھے جناحن گنا بعد تو بعدہن پس دو وقتن ددی دریونا توافونا دیر گر سیدن کی دی علیکم پتا سو باندھے بعدکم بعض استازنا علی بعض پ بعض باندھے کذالک ہم دارنگی یبین اللہ بیان وی اللہ پاک لکم تاسو تا الایات آیاتنا واللہ علیم حکیم اللہ پوی دو حکمت والا